او د ځان سره یې لنډ غونته کې حساب کوه چې تا څه کړي دي لنډ حساب کوه سبا دپاره دې څه لګېږي الله ګوره قیامت ته سبا ویلی دی ډېر رانږدې کړی دی موږ ته لږ سوچ کوه ځان سره تا سبا دپاره دې څه لېږلي دي ته ما ته دا وایي چې کور مې غټ جوړ کړی زه د کور خبره نه کوم که ته دا وایي چې جیداد مې ډېر دی زه د جیداد خبره نه کوم که ته وایي چې بچي مې ډېر دي او سبا هغه سبا درته نه یادومه د بچو هغه مستقبل سبا لکه څه ته ورلې سبا په معنی د قیامت ته دې څه لېږلي دي يوم ينظر المرء ما قدمت يداه الله وی د قیامت په ورځ به هر انسان ویني هغه څه چې د ده لاسونه رالېږلي دي نو تا څه لېږلي دي آخرت ته عبادات دې څنګه دي صدقات ورکوې که نه ذکر او اذکار کوې که نه علم کوې که نه په علم باندې عمل کوې او که نه تقوا ده پکې شتي که نه د الله نه یېرېږې او که نه دې ټولو خبرو ته سوچ وکړه ځان له جوابونه ورکړه محاسبة النفس دا اهم خبره کم سړی چې د ځان سره حساب کوي که نه کم سړی چې ځان سره حساب کوي دا سړی د ګناهونو نه ډېر لري وجه دا ده چې هلته دی د ځان سره حساب کوي په مخه د شپې چې سمولي د سملاستونه مخکې یو 5 منټه سوچ وکړي او داسې ووایي تاسو که نن د شپې لاړې داسې وکړئ لږ د دنیا د حساب به لږ شاته کوي نن چې وده کېدي صرف دا سوچ وکړه 5 منټه یا 3 منټه صرف دا سوچ به وکړه او لازم به وکړي تا ته به احساس وشي وایي که زه وده شم او رپا نسېدم کېدی شي داسې که نه شي کېدی کېدی شي ته داسې ووایه وایي که زه نن وده شم او رپا نسېدم نو څه مې لېږلي دي مخکې لږ به نن دا سوچ وکړي کوم داسې اعمال دي چې ته پرې داسې نازېږي او داسې سینه دې راویستې ده او د الله بندګۍ ته دې زړه نه کېږي اخر ته دې څه کړي چې ته به داسې نازېږي ګوره الله زیری در کړی د جنت که الله د پیغمبر په خوله تا ته زیر اورولی چې پلانی به جنت ته ځي داسې مطمئن ګرځي نو نن شپه به یو 3 منټه 5 منټه بس دا سوچ به وکړي که نن مړ شومه د شپې وده شوم او رپا نسېدم نو ما څه لېږلي دي مخکې ابو هریره رضی الله عنه ګوره ابو هریره خو پېژنې که نه څومره اوچت صحابي دی وی هغه چې به کله د قبر په غاړه کېناستو نو په ژړا هغه شو ملګرو به ورته ابو هریره دلته ته ژاړې ډېر ولې وی ژاړم په دې چې سفر راته ډېر اوږد پروت دی او توخه را سره لګه ده د ابو هریره سره چې توخه لګې ده نو زموږ سره څه دي ابو وژړل په دې خبره باندې نو تا کومه توخه تیاره کړې ده وتزودو توخه تیاره کړې کومه توخه ته آخرت سفر به په څه باندې تېروو ډېر اوږد سفر دی ګوره لنډ نه دی ډېر اوږد سفر دی ډېر اوږد سفر ما تاسو ته یو پیر مثال بیان کړی و لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه عنه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه د مرګ به څه د پاسه 1400 کاله کېږي که نه کېږي تاسو سوچ وکړئ دې ژوند ته 1400 کاله ایله د اوسه پورې د ابوبکر په برزخ کې وشو بس صرف برزخ کې 1400 کاله ابوبکر صدیق رضی الله عنه تیر کړي دي لا مخکې څومره ژوند پاتې دی د برزخ الله اعلم او بیا الله ته را مخامخ کېده او ودرېده د تا ته داسې ګف ښکاري د آخرت ته سفر کې ته ورشې د قبرونو له ورشه او د مقبرې ته ودرېږه او لږ سوچ وکړه زه تقریبا 3 ورځې کېږي چې سهار ټیم کې تللی وم مقبرې ته هسې لږ ساعت ودرېدم ډېر داسې سوچ مې وکړو دې قبرونو ته او دې خلکو ته د آخرت په دې بازار کې ولاړ وم زموږ په دې بازارونو کې څومره شور شغره وي کته راشه او بره لاړ شه او ډز او ډوز هلکه او دې خوا پیسې راوړه واله او د هر څه غري پراته صرف دغه سیلې اواز زما په دې غوږونو لګېدو بس
نو مې دا اوس وتي په سفر باندې الله اکبر په سفر وتي دی او هر سړي د ځان سره خپله توښه وړې ده خوش قسمته دی هغه چې غټه توښه یې وړې ده چې آخرت هغه قیامت ته یې ورسوي او بدبخته دی هغه چې توښه یې لږه وړې ده او یا یې د سره وړې نه ده دی به دا سفر څنګه پوره کوي ته چې کله عمرې له ځې او کله چې ته پاکستان ته ځې دا پیټۍ تړي او دا پړي پې راکاږي او نوم پې ولیکه او سامان ورک نه شي او هلته یې ویسه او کاغذ تې تاو که او پلیشتک تې تاو که دا ټول غمونه دې راغستي چې دا سفر په ښه طریقه باندې وکړو ټکټ والا ټکټ په دی او سیټ پکې کم نمبر دی او بوک دی او که نه دی او دا کیسې دې جوړ کړي د آخرت سفر ته دې سوچ ته نه دی تللی کس هغه بیا ناشنا سفر دی د آخرت هغه ټکټونه بوک شوي دي د مخکې نه زما اوس ستا ټکټ بوک دی تا ته پته شتي که نه موږ چې کلي له ټکټ اله خو بوک کوي که نه زما اوس ستا ټکټ الله کړی دی ته بېغمه شي دنیاوي ټکټ چې ته والې نو هغه ځای معلوم وي چې د کوم ځای نه به جاز اوچتي د آخرت په هغه سفر کې دا خبره شتي ګورې ټکټ خو الله کړی دی زمونږ خو ځای نه دی معلوم چې د کوم ځای نه به ځو دې ته چې ته سوچ دې کړی دې ته چې ته سوچ کړی دی چې صحیح ده دا خو نه دی معلومه موږ ته چې دا سفر د کوم ځای نه شروع کېږي دنیوي سفر خو کوم ځای نه شروع کېږي په کوم ځای ختمېږي ټکټ کې لیکلي خیال مې که نه